بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ټول ته ښه راغلاست وایم. د ډیرو دوستانو او زده کوونکو په پوښتنه باندې مو د HTML کورس پیل وکړ، البته د ویب ډیزاین. نو دا چې په ویب ډیزاین کې موږ سره کومې برخې شاملې دي او څنګه کولی شو مخته لاړ سو، پیل یې له HTML څخه کوو. نو راځو دا چې HTML څه شی ده، موږ تاسو هغه دپاره څه شي ته اړتیا ده او څنګه پکې کوډینګ کولی سو، په ده باندې به وغږېږو او انشاءالله همداسې به مخکې سټپ بای سټپ مخکې ځو تر اډوانس لیوله پورې راځمه. What is HTML؟ HTML څه شی ده؟ HTML د هایپر ټیکسټ مارک اپ لنګویج لنډیز د مخففې ده. په دې پخوا کې یو سټنډرډ مارک اپ لنګویج ته د ویب صفحو د جوړولو په خاطر باندې. سټنډرډ په دې معنی باندې چې په هر براوزر باندې چلیږي، هغه که موزیلا فایرفاکس وي، که مایکروسافټ ایج وي، که کروم وي. او د دې پخوا کې مارک اپ لنګویج په دې معنی باندې چې براوزر ته د دې وړتیا ورکوي تر څو د کوډ په هغه سټرکچر مشخصاتو باندې پوه شي چې دا څه شی ده. مثلا موږ تاسو که ولیکو چې ویلکم ټو افغانستان، نو په دې باندې براوزر نه پوهېږي چې دا هیډ ده، ټایټل ده، پاراګراف ده. نو کله چې موږ تاسو دلته مارک اپ لنګویج څخه یادونه کوو، نو دا په دې معنا باندې چې د ټګونو په واسطه متن ته جوړښت او معنا ورکوي، بیا براوزر په اسانۍ سره په هغه باندې چې کېږي پوهېږي. د دې ترڅنګ موږ سره HTML ایلیمنټس دي، هغه ته بلډینګ بلاکس اف HTML پیج هم وایي. دا ځکه چې موږ تاسو کله چې ریل لایف ته راسو، یو ساختمان جوړو، یو تعمیر جوړو، موږ تاسو له خښتو څخه استفاده کوو. په HTML کې عین مثال د ایلیمنټس ته ورته کار ترسره کوي. دا چې څنګه کوم ډول ایلیمنټس لرو موږ تاسو څنګه کار کوي، دې باندې به انشاءالله عملي موږ تاسو غږېږو، هغه به عملاً ښیو. او ایلیمنټس چې ده د ټګز په واسطه باندې چې کېږي ریپرزینټ کېږي. ډاک ټایپ ډیکلریشن د موږ سره ډاک ټایپ ډیکلریشن په دې معنی چې موږ تاسو ته په کوډ کې هغه د ډاکومنټ ټایپ ښیي او د براوزر سره مرسته کوي تر څو هغه ویب صفحه چې د هغه په صحیح شکل باندې چې کېږي ډسپلې کړي او وښایي. دغه راز یو ځل یوازې د کوډ په اسانۍ برخه کې لیکل کېږي او کیس سینسیټیو نه ده، په دې معنی چې په غټو حروفو هم لیکلی سو لکه دا، او کولی شو په کوچنیو حروفو باندې هم ولیکو. دلته یو ساده مثال د مثلا موږ چې کله HTML هغه فایل لیکو، البته موږ سره ډاک ټایپ په دې شکل باندې وي چې انګل بریکټ اکسکلمیشن مارک او ډاک ټایپ HTML، یعنې موږ سره کوي چې د ډاکومنټ ټایپ چې ده HTML ده. موږ تاسو سره HTML ایلیمنټس دي. ایلیمنټس په دې معنا باندې چې موږ تاسو مخکې هم یادونه وکړله، ژوندی مثال مو ورکړ. د دې ترڅنګ ویلی شو چې د HTML پاڼو د جوړېدو هغه بنسټیزې برخې چې دي هغه ته څه وایي؟ ایلیمنټس وایي. دې کې موږ سره د شروع ټګ وي، کنټینټ یا محتوا وي، د دې په خوا کې اینډ ټګ یا کلوزینګ ټګ، د پای ټګ وي موږ تاسو سره. د دې په خوا کې موږ تاسو سره د مثال په ډول کله چې موږ تاسو په HTML کې یو پاراګراف چې کوو لیکو، نو دلته د پاراګراف ټګ استعمالوو چې هغه پی ده، یعنې پاراګراف خپل متن لیکو، پاراګراف لیکو او ټګ بندوو. نو دا ټول موږ تاسو سره چې څه یو ایلیمنټس، د شروع ټګ جمع کنټینټ یا محتوا جمع کلوزینګ ټګ یا اینډ ټګ یا د پای ټګ، دا ټول موږ تاسو سره یو ایلیمنټس شولو. ګورئ دلته هم ژوندی مثال شته ده. د دې په خوا کې راځم، دلته هم ښودل شوی ده موږ تاسو په HTML کوډ کې کله چې هیډ لیکو که نه، یا یو عنوان لیکو، نو موږ تاسو چې ته اړتیا لرو دا خپله یو ایلیمنټس ته اوس شروع ټګ لري، کنټینټس دي ایلیمنټ کنټینټس، او د دې په خوا کې د پای ټګ. اوس دا موږ سره چې څه یو ایلیمنټس. د دې په خوا کې کله چې پاراګراف مخکې مو مثال وکړو، پاراګراف لیکو، نو موږ سره شروع ټګ، کنټینټ او د پای ټګ. د شروع ټګ او د پای ټګ ترمنځ توپیر دا ده چې د پای په ټګ کې موږ تاسو سره یو فارورډ سلش اضافه کېږي، نور عیناً د شروع ټګ په څېر باندې ده. دا موږ تاسو سره یو ایلیمنټس شولو، دا بل ایلیمنټس، او دلته موږ تاسو سره یو بل ایلیمنټس هم شته. خو دا څه ډول ایلیمنټس؟ دې ته وایي امپټي ایلیمنټس. هغه ایلیمنټس چې کلوزینګ ټګ ونه لري، اینډ ټګ ونه لري، هغه ته څه وایي؟ امپټي ایلیمنټس. نو بیا موږ تاسو سره چې څه کار کوي؟ لاین ته بریک ورکوي، موږ تاسو بل لاین ته وړي، دا موږ تاسو سره امپټي ایلیمنټس ته، ځکه چې هغه کلوزینګ ټګ نه لري، اینډ ټګ نه لري.
د دې په خوا کې ټګس موږ تاسو مخکې هم وښود، خو بیا هم یو یادونه کومه، ټګ هغه نښې دي چې د HTML کوډ شروع او پای ښیي موږ تاسو سره. دا یې شروع ده، دا کنټینټس دي، او دا بیا هغه کوډ چې ده پای ده. مطلب هغه کوډ برخې وي، بیا داسې نه چې دا ټول HTML کوډ شروع او ټول HTML کوډ پای، نه. مختلف ټګونه وي موږ تاسو سره، مختلف الیمنټس وي. نو موږ تاسو کولی شو مختلف ټګونه چې کو کلوز کو شروع کو هغه کلوز کو. نو موږ تاسو سره چې کوي دا د یو کوډ پای ښیي، نور کوډونه خو ډېر په HTML کې. سمه ده. دغه راز ویلی سو چې HTML ټاګس د الیمنټس نومونه دي کوم چې د انګل بریکټ په واسطه باندې، دې ته انګل بریکټ وایي، احاطه شوي وي. ګورئ انګل بریکټ ټګ نوم، بیا انګل بریکټ کلوز د موږ سره شروع ټګ څه، او د پای ټګ هم چنان دې ته ورته، خو په یو توپیر چې دلته موږ تاسو سره فارورډ سلش اضافه کېږي چې دا ټګ بند سي. د دې په خوا کې دا ټګونه پایر په شکل باندې راځي، جوړې په شکل باندې وي. شروع ټګ پای ټګ یو فارورډ سلش یې ترمنځ توپیر وي. شروع ټګ ته سټارټ ټګ هم وایي، او د پای ټګ ته اینډ ټګ وایي. د دې په خوا کې دې ته اوپننګ ټګ هم وایي، او د پای ټګ ته کلوزینګ ټګ وایي. نو دغه موږ تاسو سره ټاګ او الیمنټس ول. کله چې موږ تاسو د HTML پیج سټرکچر باندې غږیږو چې کوم ډول کوډ لیکل کېږي، سټرکچر یې سره کمته ده. نو موږ تاسو سره د HTML پیج سټرکچر په دې ډول باندې وي چې HTML شروع وي او پای هم HTML وي. ټګ شروع ټګ بند. د دې په مابین کې موږ تاسو سره لومړی هیډ وي. په هیډ کې موږ تاسو سره ټایټل وي، میټا انفارمیشن وي. دا چې میټا انفارمیشن څه شی دی، عملاً بیا تاسو سره په دې باندې بحث کوم، عملي ښیو انشاءالله. بیا موږ تاسو سره له هیډ نه وروسته باډي برخه وي. په باډي برخه کې چې کوم کوډ لیکل کېږي، اصلي کوډ همدې برخه کې لیکل کېږي موږ تاسو سره. او په براوزر باندې هم دغه د باډي سیکشن کومه برخه چې ده، کوم کوډ چې دلته وي، دا موږ تاسو ته چې کېږي په براوزر باندې ښودل کېږي. نو دغلته ټول کوډ او مهم کوډ، زیات کوډ چې لیکل کېږي په باډي برخه کې وي. دلته نوټ کې هم موږ ورته اشاره کړې ده چې only the content inside the body section is displayed in a browser. په براوزر کې هغه کنټینټ ښودل کېږي کوم چې د باډي په سیکشن کې موږ تاسو سره شتون ولري او لیکل شوي وي. HTML له پیل څخه تر دې دمه مختلف ورژنونه تجربه کړي دي. له 1991 کال را په دې خوا تر دې چې 2018 کال کې د HTML 5.2 ورژن بازار ته راغی. خو په اوس وخت کې کوم ورژن چې د HTML هغه لایوینګ سټنډرډ ده. عملاً نوې خصوصیات ورته اضافه کېږي او کومه مشخصه شمېره یې نه راځي، بلکې لایوینګ سټنډرډ په دې معنی باندې چې موږ تاسو کولی شو هغه ډایرکټ په کوډ کې چې کو یوز کړو. نو دا د HTML هغه معرفت چې HTML څه شی ده، کوم مسایل موږ سره تاسو سره په HTML کې شامل وي، الیمنټس څه شی دي، ټګونه څه شی دي، د HTML هغه پیج سټرکچر څه ډول باندې ده. نو انشاءالله راتلونکي کې به ویډیوګانو کې به د HTML کوډ عملي کار کوو، او دا چې HTML لپاره څه شي ته اړتیا ده، کوم ID باید وکاروو او څنګه کوډینګ پکې وکړو. نو دا به ټول یو په یو همداسې سټپ بای سټپ مخکې ځو. ستاسو ته همکارۍ غوښتونکي یو.